دا عبدالله بن ابی دا یو ډیر لوی منافق و. نو نبی علیہ السلام خدا صلح وکړه، ولې دی هم نبی علیہ السلام سره په دې غزا کې په دې کې د شریک دی، په دې کې د موجود دی. نو بنیته سړی شو، د مخالف سړی شو، دله خو موقع قدرې پوری. نو کله چې دغه د انصاري او د مهاجر د ده دا خبره پیښه شوه، نو دی خو منافق و، دله موقع میلاو شوه. نو ده ووایي چې وګوره دا مهاجر دا چې دی نو راغلی او ستاسو په خرچو من دی، ستاسو په خوراکونو من دی، او ستاسو چې دی نو په کجورو او ستاسو په ډوډو من دی. دا دغه پای او بیا داسې چې دی نو انصاري سره او موږ سره قومي خلقو سره هغو سره چې دی نو جنګونه چې دی نو کوي. نو دوه خبرې وکړې قرآن پاک کې، هغه دواړه ذکر دي. یوه خبره دا وکړله چې لا تنفقوا علی من عند رسول الله حتی ينفضوا، چې دو من د آینده به خرچه نه کوئ، او دو چې خرچه نه نو دو به په خپله خواري شي، دو به اخوا دیخوا هغه به شي، د مدینه به خالی شي. نو د دې جواب الله ورکړ ولله خزائن السماوات والارض، د اسمانونو او د ځمکو خزانې الله څخه دي. دا ستاسو په باغونو کې یا د چا په لاس کې دا خبر هغه نشته دی. الله تعالی قرآن پاک کې وایي که د دې رزق اختیار ما تاسو له راکړی وی اذا لامسکتم خشیة الانفاق، تاسو به خرچې نه کولې، تاسو به دا به خلاص شي. دا اختیار دا واک دا الله تعالی دا ځان څخه ایښی دی، دی چاله ورکړی نه دی. عمر دا چې کله د مور په ګېډه کې روح واچولی شي نو عمر ولیکلی شي، رزق هغه ولیکلی شي، نیکي بدي هغه ولیکلی شي. نو لکه څنګه چې د یو سکند هغه د عمر نه مخکې وروسته څوک نشي کېدی، نو دغه رنګې چې د چا قسمت کې څه شی هغه چې دی نو مقرر دی، که هغه لږه ډوډۍ ده که زیاته ده، که هغه ښه ده او که بده ده، دا به ده ته میلاویږي. تاسو کتلی کله به تاسو ښه شی پوخ کوئ او دغه دا خیال به چې دا به زه ټول چې دی نو هغه خورم او ښه وافره به وخورم. ناڅاپه به داسې یو واقعه چې دی نو پیښه شي چې هغه پوخ شوی شی به تا نه چې دی نو هغه پاتې شي، ځکه چې هغه ستا رزق نه و. او کله به داسې چې ته به یو ځای ته نه ځې او ناڅاپه به چې دی نو هغه لاړ شي، هلته به ډوډۍ تیاری، نو ستا به زړه نه چې ما هلته ډوډۍ خوړلی، هغه ځای کې به ته ډوډۍ هغه به وخورې. نو دا د رزق خبره دا الله تعالی ځان څخه ایښې ده، ولې هغه د خولې نه دا خبره ووتله چې تاسو په دو مندې خرچې مه کوئ، دا به په خپله چې دی نو تس نس شي او خواره واره به شي. الله تعالی وایي د ځمکې اسمانونو خزانې ما څخه دي، لیکن دا منافقان نه پوهېږي.